دسترگو پسرخو کیران او رکشو زما نم پرویز خان دی دا والد شب نم می زرین خان دی او زما ادبی نم چکم دی آقا پرویز محجور دی پا خیشکو که پیدا شوی ما لسما پوری تعلیم می پا خیشکو که او که گور نمین های سکول خیشکی پایان که ستاست تتاست که ما می تک کرو ای نه پس بیا نو خار کالج کې می داخله واغسته ایف ایم داغ زه نو کا 69 کې چې کوم ایوب خان خلاف تحریکو ای کې مونږ هم ما دا یو سټوډنټ په حیثیت کې کافی څه واغسته او هغه چې رور سیاست سره مو شنا کړم برال زه لسم کې مو چې ما شعر او شعر سره تعلق پیدا شو او مولانا شیر محمود صادق سے چې زمونږ د کور مالت اوسیدونکي وو اوس وفات دې خدای روبخي هغې راته وویل چې دا ستا دا خبرې او هغه خو ټول څه شاعرانه غوندې دي نو ما هغې ته وویل چې شاعري څه ته وایي نو هغې راته د یو غزل یو مصره هغه کوي چې په دې باندې غزل جوړ کړي یو طرحه شکل باندې هغه ما پرې غزل جوړ کړو هغې ډېر خوشحاله شول دغه ځای زما د شاعرۍ هغه سفر شروع شوي لسم کې وم امانت خان امانت صاحب زمونږ د خیشکو پایانو اوسیدونکي او شاعرو او سیاست کې او قوم پرست سړی وو د اجمل خټک صاحب سره ډېره ناسه پاس وو د هغه نه ډېر متاثر وو هغه زنګ حجرې ته راو ما ته ویل چې دغه شانیر او څو ملګري دي چې د ادب سره او د پښتو سره ډېره مونږ محبت دی نو راغونډېږو نه چې یو ځای کینو یو ډله یو تنظیم جوړ کړو ما ورته وی بس ټیک ده تنظیم به جوړ کړو هلکان وو شوق کې وو مینه م وه نو هغه ټول راغونډ شو ګورلي ګور صاحب دا جمیل سید جمیل جمیل صاحب وو سید نثار صاحب وو د هغې ورور وو فرهاد غالب صاحب وو او ولی خان ترین صاحب وو اوس هغې وفات دي خدای روبخي دغه ابتدایي ملګري وو زمونږه بیا وروسته پروفیسر عبدالله قانت هم پکې راغو ولی خان خاکسار هم پکې شامل شول نور ګڼ نور محمد هم دی ترینان هم هم پکې شامل شو مونږ یو سفر دغه ځای نه شروع کړو او په جنوري کال 1901 او یایم یعنی سن 1969 کې مونږ دا د دې پښتو ادبي ټولنې بنیاد چې کوم دی دا مونږ کېښو د غالب صاحب دي د فرهاد غالب صاحب دي په حجره کې د دې نه مخکې مې یو تنظیم چلېدو بزم ادب په نوم باندې چې هغه غالب صاحب وو شیخ محمود صادق صاحب وو او امان الله ترین صاحب وو دی چلولو دی یو لوی مشاعرې هم کړې وې مونږ به هغې لتلو نو هغې چونکې دا سرګرمې مخکې شروع کړې وې او ښې درنې درنې مشاعرې به د کلي په سر باندې کړې وې د بهر نه به مېلمانه راغوستو خصوصا مردان صحابه ګیر چاپېره ټوله شپه مشاعره وه نو هغې نه پس دا تنظیم چې جوړ شو نو بس هغه جنوری میاشت وه او سن 1969 جمیل صاحب لومبی صدر جوړ شو زه جنرل سیکرټري شومه او یو سفر دی یو ادبي چې هغه ورو شروع شو دې کې ما یعنی بی اے وکړه پرایویټ ایم اے پښتو مې پرایویټ وکړه او بیا مې ایم اے اردو پرایویټ وکړه خو د دې نه مخکې زه ایس یو استاد وم یعنی لومبی نه میاشتې مې مصري بانډه کې تېرې کړې وې کوړي ته مخامخ لومبی اپوانټمنټ نو هغه دې کې کېده کېده ادبي سرګرمې او مشاعرې کېدې کېدې او کلي کې زه استاد وم او په پښتو اکیډمي پښتو ډیپارټمنټ کې دوه پوسټونه راووتل یو لیکچرر یو جونیئر ریسرچ سپیشلسټ مې هغه وخت کې ورته وي دا اکتوبر 1987 کې دا انټرویوانې وشوې بلې بلې نو دواړه ما ټاپ کړې ایز اے لیکچرر زه په لیسټ کې په ټاپ راغم ایز اے ریسرچ سپیشلسټ هم راغم بیا دا هغه وخت ډاکټر عبدالمتین صاحب وایس چانسلر وو ندوی صاحب چې کوم دی نور حق ندوی صاحب غالباً هم په سلیکشن بورډ کې وو او فرید الله شاه ډیپټي صاحب باندې مشهور هم په سلیکشن بورډ کې وو زمونږ ډایرکټر وو زما هغه انتخاب دواړه وکړو ما ته متین صاحب ووایي چې ته مونږ دواړه پوښتنو له واخېستې اوس ستا خوښه ده چې ته ټیچنګ ته ځې او که ریسرچ ته ځې نو ما ورته وویل چې ما خو ټیچنګ وکړو سکول سایډ باندې خو ریسرچ ته مې
یعنی اتبر کیږي نو هم چې اکیډمی ته لاړې برحال پښتو اکیډمی ته لاړم نو یکم فروری یعنی د فروری په لومبی تاریخ 88 کې ما پښتو اکیډمی کې چارج چې کوم دی هغه واخیستو او په ډکشنری سیکشن کې مې کار شروع کړو خو ورسره ورسره زما چې کوم دی د ادبي ریسرچ یعنی پرایویټ ساتلای نه علاوه لکه د ارزانی په دیوان په نسخه مې کار شروع کړو نور سیمینارونو کې او مقالې مې په پښتو رساله کې هغه مې بل لیکل شروع کړل کېده کېده چې بس ایم فیل کې مې داخله واخیسته د ایم فیل نه بیا پروموټ شوم دغه ته د پی ایچ ډي ته او د پی ایچ ډي لپاره ما د ارزانی خیشکي دیوان چې کوم دی کوم چې د پښتو ژبې لومړی صاحب دیوان شاعر و په هغه کار نه شوي په نورو روخانیانو شوي او په هغه نه شوي چونکې د خیشکي د قبیلې سره تعلق و نو په دغه واسطه هم ما مطلب دا چې دا په قلمي نسخه باندې کار شروع کړو نورې نسخې مې پیدا کړې او د هغه د ارزانی خیشکي کلیات په نوم باندې ما خپل پی ایچ ډي څه چې کوم دی هغه ما مکمل کړو او د پی ایچ ډي ډیګري مې واخیسته دغه شان ورو بیا مطلب دا چې ریسرچ مې کولو ګڼ کتابونه مې ولیکل لکه د علي محمد مخلص دیوان چاپ نو مایکروفیلم صورت کې پروت و مولانا عبدالقادر صاحب خیر و وخت هغه را پیدا کړو هغه پروجیکټر مشین په ذریعه باندې هماره نقل کړو حالانکه مشین خراب و ما ویل به نور څه کوم خو بس دا موږ ته خلی یو مکمل وشو نو هغه مې ایډټ کړو بیا د میرزا خان انصاري دیوان مې سر دوباره وکړو ځکه چې یو ډېره زړه نسخه ما پیدا کړه خدای لاس لراوسته دا شان ګڼ کتابونه مې وکړل روحاني تصوف باندې مې کتاب ولیکلو چاپ کړی پښتو کې مې اوس واصل روحاني باندې مې کار مکمل کړی کیدی شي دام چاپ شي دې سیزونو زما ورو رجحان چې کوم دی هغه تصوف طرف ته کړو یعنې د ارزانی په دعا او برکت سره زه تصوف ته خوځو زما په مزاج کې غالبا د تصوف جراثیم و موقع نه وه کنه بس موقع پیدا شوه تصوف بلا مطالعه مې د ارزانی لپاره مې شروع کړه روحانیان مې ستړي کړل د ټول ناول مې خیروبایان د الف ناول یې پورې ټولو کړ تر څو شوپېدې او د هغه نور کتابونه مې مطالعه کړل د ارزانی د پی ایچ ډي دوران کې هغه ما نور بل ځان سره یې خول نو هغه اوس چاپ شول نو پیر روحان چې څومره ګوري او څومره تصوف مطالعه کوي څومره د قرآن مطالعه کوي نو په دې سړي کې ډېر څه نوې نوې خبرې راڅرګندېږي د ده د عظمت څه نوې نوې نښې رامخې ته کېږي ډېر لوی عجیب انسان په پښتو کې تېر شوي دي صوفي مو دانشور مو یو کلچر لیسیت یې هم لرلو ځکه پښتو ژبې او کلچر سره مې ډېره مینه لرله پیر روحان بالکل یو جینیس و بالکل یو جینیس انسان او یو مستحد صوفي و ځکه چې په دې تصوف کې په مختلفو سلسلو کې دا د مقامونو ټاکل چې کوم دا ډېر ګران کار وي او دا هغه سړي کولی شي چې هغه وي په دې خپل لینډ کې یو جینیس انسان اته مقامات او بل هغه اته مقامات هغه د قرآن په آیاتونو او په حدیثونو سره دونه ثابت ګرځولی دي چې سړی ګوري چې حق ریان شي یعنی سړی بالکل یو جدت دی د هغه په افکارو کې د هغه په سوچ کې او د هغه په فکر کې نو لکه ما خبره کوله چې هغه پښتو ادب ته څونه وده ورکړه ارزانی غوندې شخصیت یې پیدا کړو او داسې موږ ګڼلی شو چې د پښتو ادب ابتدا هغه خو اول د خپل خیروبایان نه وکړه بیا د شعر و ادب ابتدا یې د خپلو مرید ارزانی خیشکي ده وکړه بیا میرزا خان او بیا علي محمد مخلص دولت لواڼۍ او د واصل روحاني داسې قسمه شاعري او مطلب د تخلیق که نه جي چې زه اوس واصل روحاني شاعري ګورم نو هغه ریان شم یعنې تصوف سره سره د رومانټیسزم انتها ده د تخیل انتها ده د علامتیت او د رمزیت انتها ده چې دا دومره پوه خلک پښتنو سره پورې ولې ونه پېژندل که موږ یې ور وپېژنو اوم مې نه پېژني څه وجه را بس پښتانه یا تعلیمي لحاظ سره یا هر لحاظ سره ډېر وروستو دي خپل مشران نه قدر کولی شي نه پېژني اوس د پیر روحان هم سړی چې کوم دی دا بس خدای خبر کړه نه مور بدل چوتوي که نه جي نو
دا خیر بیان په سلور جو ولیکل دا یو نوې کوشش دی پاربه کې ول خبرو کې یوسفات و درې د قران آیاتونه حدیثونه اقوال صوفیا او کرامو او بیا هغه شی چې کوم دی په فارسی کې او کې بیا عمرت صفات و درې ترجمه بیا عمره پیغام چې کوم دی په پښتو کې او هغه پیغام بیا په هندي کې مو کې هغه ځان ته پیری کامل وی او وی چې پیری کامل په ټوله دنیا کې وی دا خو خاول دې سوچ او فکر ته وګوره هغه عرب او عجم او هند او پښتنو ټول ته یو پیغام خورولو نو دا هغه دا هغه یعنی اعلی فکر او اعلی سوچ د لوی هسته یو کوشش دی مونږ په دې ذریعه پیژنو بل دا زه روحانیانو مبارک چې ما څونه کار وکړل یعنی علي محمد مخلص ته ګورې ځي تیار یې مېربي دي د وجود ټول اجزا چې کوم دي فلسفي یو یو جز رالي او په هغې یو یو غزل دوه دوه غزلې لیکي او د هغې وضاحت او تشریح کوي ټول وهد الوجود دی دا پښتنو کې داسې خلک پیدا کېدل او د هغې نه څوک قدر کوي نه څوک عزت کوي نه پرې څوک سیمینارونه کوي نه ورځې مناوي تپوس یې هم څوک نه کوي نو دا ټول کوشش زه دې لپاره کومه چې را د پیر روخان په پېژندګلو کې مونږ ته امداد میلاویږي چې دا څومره لوی هستي وه او څومره لوی د شان خاوند او څومره لوی صوفي و او داسې صوفي چې هغه بیا د وزیرستان نه راپاسېږي او پښتنو کلي په کلي باندې ګرځي او خلکو ته تلقین کوي د شریعت باندې د عمل د کولو خلکو ته کوي بادشاهانو ته وایي قاضیانو ججانو ته وایي سوداګرانو ته وایي میا مولا ته وایي چې ستاسو ټول عمل د قرآن او د حدیث خلاف دی او دا دې برابر شي او راځي بیا پېښور ته راکوزیږي د تیرانا د اورکزو نه او بیا شنغر ته راځي او بیا مردان او شوابې ته ځي داسې پیره خو مونږ نه دي لیدلی لکه بادشاهان به کوڅه په کوڅه ګرځېدو او د خپل وخت مطابق به خلکو ته وي چې سبق وایه بچو سبق وایه تعلیم وایه رسمونه رواجونه دا تاسو څه کوئ ځان غرکو دغه اصلاح د ده دا ایډیالوژي وه بادشاه خان او د هغه د خپل وخت مطابق دغه علم او دغه تعلیم او بل د مذهب سره سره د تصوف دا یو قسم نه فلسفه هم وه یو فلسفیانه تبلیغ هم کولو وهد الوجود یو ډېر مذهب هم دی او لوی نه لویه فلسفه هم ده د ده پښتانه په ډېره ښه طریقه ایجوکیټ کول نو اثرات خو یې پرېوتل خپل وخت تقاضا د فطرت چې تقاضا هغه وشوې برابرې شوې روان دي نو ځکه په پیر روخان باندې ډېر لوی کار روان دی ګوره جي د یعنې لینګوېسټیک په لسانیاتو ګوره هغه دونه پوهېدو نن نه څلور سوه کاله مخکې چا خیر البیان کې هغه مطلب دی نوي ټکي جوړ کړي هغه چې کوم دی د ډېرو ټوکو پښتو کې ترجمه کړې ده نو د تصوف د اصطلاحات پښتو کې ترجمه کړي دا د خپل پیغام سره سره هغه املا له علامتونه وضع کړي لکه الف با هغه وضع کړې ده نو سړی حیران شي چې داسې یعنې تیار شو هغه ومنو لکه پیران چې څنګه ناست شي په ځای باندې څوک ورې لاس منلي څوک ورې خپې منلي او دغه دا یو متحرک انسان او یو جهاد په تصوف کې سم جهادي خلک چې باقاعده جهادونه کړي دي خو مغول د هغه د طاقت او قوت نه ویرېدل او د هغه د فکر او سوچ او نظریې نه ویرېدل او په دې یې حملې شروع کړي نو تقریبا اویا کاله زه اولاد خلافت او حکومت وکړو دوه ټکي خلافت نه مطلب دغه اسلامي نظام یعنې دې به چېرته قبضه وو هلته کې به شریعت نافذ وو چې څومره یې له خبرې دي په لاس لاندې وه که نه دي حکومت نه غالبا مراد همدغه حکمراني ده او نظم و نقص دی نو بله اړخونه دي د هر طرف نه پرې لیکل کوي او زه چې کوشش کومه نو زه یې مایس نه کړل د دې سړي هېڅ سم مخ کړه نه کړو څرګنده نه کړه نو دا د پیر روخان په حقله خبرې دي نو باقي د دې نه علاوه ما چې څونه ریسرچ کړی نو تقریبا څه یوولس کتابونه دولس دي او دغه چې کوم دی دا نومر ختم شو چې جوړ نشو کنه زما ارمان پوره نشو.